دا په پېښور پوهنتون کې د چین څېړنیز مرکز دی چې ریښې یې د دواړو هیوادونو ترمنځ دوستۍ او اقتصادي راهدارۍ ته رسیږي. دلته اوسمهال د چیني ژبې زده کړه ورښوول کیږي، خو اصل هدف یې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکو ته لا زیاته وده ورکول دی. د دغه مرکز مشره وايي یاد مرکز هم د سی پیک له برکته جوړ شوی او ګټې یې ځایي لوستونکو ته له 2019 عیسوي کاله وررسیږي. دا وايي د سی پیک پروژې له لارې سړکونه یا لویې لارې بشپړه سوي دي او د دواړو هیوادونو وګړي له دې لویو لارو څخه ګټې اخیستل پیل کړي دي. شروع کې دا صرف دا و چې یو سټریټ لاره به وي، هغه به په دې خیبر پښتونخوا باندې تیریږي، لږ پورشن به پکې د کویټه راځي او بیا به دا کراچي پورې رسي. هغې ته مونږ ویسټرن روټ وی. بیا هغې نه پس ایسټرن روټ یعنی پنجاب پکې شامل شو، بیا پکې سینټرل روټ، نور سټیز. نو اوس 3 روټس چې کوم دي نو ګوادر ته ځي مکمل دي او هغې باندې باقاعده ټرافیک هم روان دی. د فلو آف ټرکس چې کوم دی، چې کوم بیسک آیډیا ده د سی پیک والا، هغه لا نه ده شروع، خو زمونږ لوکل خلک او د هغې لوکل خلک چې کوم دی نو د هغې نه بھرپور فایده چې کوم دی نو هغه اقلي. چین چې په پاکستان کې یې د شاوخوا 80 میلیارډ ډالرو پروژې روانې دي، ناامنۍ او ترهګرۍ په دې پروژو کار سخت ځپلی دی. د روان کال په اکتوبر میاشت کې په کراچۍ کې 2 چينايي وګړي د بلوچ بیلتون پالو په برید کې ووژل شو او په مارچ میاشت کې بیا د پښتونخوا په بشام سیمه کې په یوه ځانمرګي برید کې 15 چينايي وګړي وژل شوي وو. ځینو رسنیو تر دې بریدونو وروسته داسې راپورونه هم ورکړل چې چین پاکستان ته ویلي د دوی لپاره دا د زغم وړ نه ده چې په 6 میاشتو کې دې 2 ځله هدف سي. خو ځینې کارپوهان بیا وایي د چین پاکستان اقتصادي راهداري اوږدمهاله پروژه ده او ګټې به یې هم لا نور وخت واخلي. کوریډور مینس هغه یو بیلټ دی، یو رابطه دی، یو لینکیج دی، هغه لانګ ټرم دپاره ډیولپ کیږي فار اکنامیک اکټیویټیز، فار فوسټرینګ اکنامیک کوپریشن. هغه صرف د 2 ملکو منځ کې نه دی بلکې پوره ریجن منځ کې دی. نو ما خیال دی چې دینه دومره ډېر هغه انریلسټک ایکسپیکټیشن ساتل څه کمي هغه زموږ خپله غلطي ده او د لانګ ټرم پروجیکټ دی. دا ټیک دی، دا تاسو یو ټایم کې ډیوایډ کوئ شئ، دا د دې ټارګیټډ ټایم څه کوم دغه دومره دی، د یو پیریډ دی، هغه د یخې اوس 3 فیزز به وي، یو به 2020 او سیکنډ به 2025 او لانګ ټرم څه کوم دغه 2030 آنورډ. په پاکستان کې ډېر وګړي په دې باور دي چې د چین او پاکستان ترمنځ دغه راهداري د 2 لویو قوتونو امریکا او چین ترمنځ د سیالۍ لوبغالی جوړ شوی چې امریکا یې په هیڅ قیمت بشپړېدو ته نه پرېږدي. زه دې ته جنګ نه وایم، دې کې بهتري ده او که دا سوپر پاورز بیکاز چاینا از ایمرجنگ پاور، یو ایس آلریډي یو سوپر پاور دی، نو دا واټرز کنټرول کول دا یو وړوکې خبره نه ده. په دې واټرز کې ټول اکټیویټیز کنټرول کول، ټول اوشنز کنټرول کول، دا ټول ټریډ روټس کنټرول کول، دا یو ډېر غټه ریسپانسبیلیټي ده. هغه ریسپانسبیلیټي په یو ایس ده کیونکې فی الحال هغه سوپر پاور دی. هغه بیا به شاید یو ټایم راشي چې یو بل ایمرجنګ پاور به سوپر پاور شي، بیا به د هغه ریسپانسبیلیټي وي. سو اټس لایک چې څه غلط ونه شي. So it's checking one another. چین او پاکستان دواړه څنګلوري هیوادونه دي او دواړه د دوی ترمنځ اړیکو ته تر شاتو زیات د خوږو او تر سمندر د ژورې ملګرتیا نوم ورکوي. خو دواړه په سی پیک پروژه کې روانې ناامنۍ هغه څنډې ته راوستې چې لږ نوره ناامني هم د اړیکو ته سخت ټکان رسولی سي.